والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، كتاب التوحيد ده مبارك درسنا ده الله بتوفيق سره وده رب رحمه وكرم سره ده غيدة مباركة سلسلة روانة. توحيد مطلب ده الله بيجندل دي وده الله ببارك خبري كول ده انسان لا خون موركي ده يوترف نزكة چه ده الله ببارك لو چاسر چه ده سمر محبتي دمر ده غب ببارك چه اوري نخون بدل دركي. ولله المثل الأعلى ده الله وشت مثال له خود پوه ده پارا سي ده وزاحت ده پارا چه كلا سوك پچا ميني يا خز خاوني نو دي سلی بمخ كي چه ده زنانة سمر تذكره كنا بي خوشحالي يا غشان زنانة بمخ كي ده سلی تذكره كنا خوشحالي اوزا كي چه يوبل سر محبتي نو بي چه كلا ده مخلوق محبتي ده خبر خالق سر او ده الله رب العالمين سره نو ده اغا پا تذکره بانده خوشحالی او تنگیه پینا ده بل طرف نه ده مسئله ده یریم ده او ده یری دیسی ده چه تا ده خالق پا باره که خبری که او ده خالق پا باره که دیسنه چه ده خلینه ده اغا سوزی چه اغا پا اغا که نی یا ده اغا پا باره که سدیسی سه خبره و نکی چه نی ثابت داغ خالق نه نو دا یری خبرم ده دا عام انسان و باره که خبری کول کمی زیاده سلیو که بیم بوی سلیزه سچل بکو خدا اللہ پا باره که بخبرو که احتیاط او هر خبر پا سوچ او پا فکر سر نو پا دی مبارک درسونو که منگا پا تیرشیوی درس که دا مسئله بین کلی و مولف رحم الله باب راوله باب من الشرك أن يستغيث بغير الله أو يدعو غيره ويباب بيان دا ديكي چه دا غير الله نمرست غختا يا غير الله تا چغي وحالا ودا غوين دعاقاني غختا دا شرك ته دي مسالي تفصيل مال تکلو چه دا مطلق شرك نده بعض حالاتو كي جائز دي بلاغين بعد مؤلف رحم الله باب رولا وباب قول الله تعالى أيشركون ما لا يخلق شيئا وهم يخلقون دا باب لدينا پار رولده چه دا مشرکان و دا معبودان و غکم زورتیا پا کی ثابتا کی مخ که دا مسئله بیان کرده چه غیر الله تا چغی نیشی والده دا غیر الله نمرست نیشی وقته وستا تا داوی پا دی باب کی چه ولی تی نیشی وقته تا تاویرا شوگر دا غوی حالت دا غوی حال کمزور ده نو تسنگ دا کمزوری مخلوق نا دا مطالبی که و دا غنم رستی واره دا غیر پاره یو آیت را وڑو ایو شرکون ما لا یخلقو شیئا و هم یخلقون و لا یستطیعون لهم نصرا و لا انفسهم ینصرون پا دی که سلور صفات اللہ ذکر کرده دا دا غم عبودانو چلا مشرکان ورتبراتی ده یو دا چه ما لا یخلقو شیئا سا شیئ نیشی پیدا کولی دویم دا وهم یخلقون دوی پخپل پیدا کلی شوی دی درم ولا یستطیعون لهم نصرا دا سوک چه ورطا پراتیلی چه غوی دا دوی مرست نیشی کولی ولا انفسهم ینصرون اللوی دا خپل زن مرست نیشی کولی دا غپرید چه دوی مرست اوکی دا غیت تفصیل منگل تکلو دا غینا با دی بی آیت روڑه والذین تدعون من دونه ما یملکون من قطمیر اللہ مشرکانو تاوی دا زمان علاوہ چی تاو سرا بلے و عبادتونے کوئی دوی پا طاقت کے و پا بچائی کی قطمیر ہم نشتی و قطمیر دا کجوری دا دانے چی پا دیگی جی کمادو کئی پا دیل پاس را سپین پوستکے وی دا پوستکے ہم را طاقت ہم دا دوی نشتی ان تدعوهم لا يسمعو دعائكم کتاسو تا چغی وحینو استاسو چغی ناوری ولو سمعو مستجابو لکم و کبل پرس او ری خونو خوزا اسی دا پوکورو دا پارا اللہوی کبیل پر ازوائی او ری مستجابو لکم نستاسو ری خبری جواب نیشی در کولا و ندل دا کار کولیش
عجیب ده ده ویوم القیامت یکفرون بی شرکی کم او ده قیامت پورز باغ ده چی تی بندگی که ده غیر اللہ نه ده بستا ده دی کفر و شرک نه انکار کئی ولا ینبئو کمثل خبیر او اللہ ویوی تانیش پو کولی سوک دیسی لکه سنگ چی دی پو حزاد پو کئی او غلا سبحانه وتعالی نو آغا دا خبر تفصیل مال تکڑو چی اللہ خبر دی دا آغا حالاتو نا چی پا قبرونو کی دن ندی او پا آغا بندی خبر دی چی دی انسانانو پا دی زرونو کی سدی بل آغا خالق دی او من طول مخلوقیو دا مشرکان چی کم معبودانو تا پراتیلی اغوی منوی دا مخلوق دی نو خالق دا خپل مخلوق دی یویوی خبری نا خبر دی نو آغا خالق قویوی دا مخلوق کم زوره دی کور آغا خالق چا چی پیدا کری دی آغاوی دا کم زوری دی دا کم چیو تا پروت تاوی ندی کم زوره ندی نو ازدتاوی وستاو منو کد اللہ منو اللہ خوی چی دا کم زوری دوی سر ایسو نیشتا آغا پیدا کری دا تی خبر دی تا دا ایس ننی خبر تم دا بشان کم زوره تاوی ندی کم زوره ندی دا برخ دا اللہ سر و دیدا که و دیدا که نو اللہوی ولا ینبئو کمثلو خبیر دا پوہ ذات پشان چاگر اللہ سبحانہ وتعالی وی دا اللہ پشان حقیقت او حق او وضاحت دا بل سوکنی شکو لے چاکہ چیم دغی یورپ پوہ دے پا دے ہر سبان تی پا دغی جیبانا منگ درس ختم کرو پا دی باب کی یوسو حدیثون دیا غبا پورا کرو بیا منشاء اللہ بل باب شروع کرو وفی الصحیحی عن أنس رضي الله عنه صحيح جي ولا جي صحيح كده حديث رغله مراد صحيح بخاري ويبقى صحيح بخاري كده حديث ده أنس بن مالك رضي الله عنه أنس بن مالك ده رسول صلى الله عليه وسلم خادم جلس قال ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم خدمت كلو او ده غنى علم ذكره ويجي شج النبي صلى الله عليه وسلم يوم أحد پیغمبر صلى الله عليه وسلم دو أحد پو رزباني زخمي شئو أحد چي دين دا غر نم دي پا مدينة کی دي و دا مدينة پا شمال کی واقع کی آلت دا غر دي دي پا خواه کی واقع مشهور پا خشئو دريم کال دا هجرت او دا شوال میاشتا و یو جنگ پیخشیو جاگیتا و لکیگی غزوت احد او دا غی تفصیل منگا پا سیرت کی شروع کرده چی سن اصر تفصیل او تفصیل دا غی من کرده او لپا غی کی موضوع روانه ده نو دا یو ناشنا جنگ را غلو پا مؤمنانو بانده دیر تکلیف پا کی ملوشیو مؤمنانو تا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا یو تکلیف پاکی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تو دا ملو شو چی شجا وی زخمی کلی شیو باغ روز بانی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زخمی شیو او مطلب دا شجا چی دا پا ربی کی آغا زخم تاوی لکی چی پا سر کی رازی یا پا مخ کی نو دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تندے مبارک پاغ روز زخمی شیو رباعیتو او در رسول صلی اللہ علیہ وسلم یو غاق پا کی چی دینو اغمات شیو او رباعیتین یا رباعیتان دا غاق کی نو دا غاق در رسول صلی اللہ علیہ وسلم دا مات شیو پا غا جنگ کی و پا غا غزا کی نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر اکڑا کیف یفلح قوم شجو نبیهم اغا قوم با سنگ کامیاب شی یعنی مطلب داری چی لدغا قوم کامیابی لری دا یا ناممکین دا چی اغوی خپل پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم زخمی کی دا قوم با سنگ کامیاب شی سب دوی تا ہدایت ملو شی اللہ ایتون نازکلو فنزلت لیس لک من الامر شی پیغمبر دا خبر استا پلاس کی ندی دیر پار دا حدیث روڑا ہے دیر ناشنا روایت تیوی پیغمبر دا خبر استا پلاس کی ندی
دوی ته هدایت ملاوی دیش دوی ته کیدیش کامیابی ملاوشی بازو ته نو دا حدیث او دی بشتی کم روان ده غبیر دی تفصیل لی وز دیش که گوره پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تیوی لیس لک من الامر شی پیغمبر دی خبرو ستا پلاس که دی نسنیشتی نو بیا با دا پیغمبر نالاوسو کی جلاغ پلاس کی بھئی کم ولی اللہ بھئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم خدا ولی اللہ امام دے امام الاولیاء او امام الاتقیاء او امام الانبیاء و مخلوقاتو کی اچت مخلوق دا اللہ ویستا پلاس کی دا خبری نشتی نو بیا زمان استا پا ملکی او نامعلوم انسان قبر تے سڑے پروتے ہوئے دا پلاس کی دادی او دغری نامعلوم اغت پروتے ہوئے دا کئی او دغری دا خبری زلط کزی کئی اللہ پیغمبر تو لیس لکا من الامر شی پیغمبر دا کارون استا پلاس کی نیشت دا خبری مکو دیسکی بلم دا واضح شوا چی دا پیغمبر سر علم الغیب نیشتی اس بات دینا بخوازی شی پر در روان حدیثونو کی جراغ سر علم الغیب نشتی حدیثی در پار دا حدیثی دلتا دیر پار رو خواه بنی اسرائیلو کی جاغ نیک عمل سڑو پس ای مسلم کی دا حدیث در جندوب رضی اللہ عن پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ہوئی چی یو دیندار سڑو پر بنی اسرائیلو کی پر یو گنانگار بنی سی تیر شو نو دوی چی واللہ لا یغفر اللہ لفلان پا اللہ می دی قسمی چی دا پلانے با اللہ نبخی دیلی گناہون تو گر دیلی حالات تو گر وی اللہ وی من ذا الذی یتألا علی نسوکتا چی زمان مخی کی گو فیسلے کی قد غفرت له و احبطت عملک اقا گنانگار اللہ او بخو درین کامل اغا عمالی طول برباد کر من ذا الذی یتألا علی نسوک دی زمان مخی کی ہوئی تغکو لو کدہ اللہ نسوک نیشی مخی کی دی لکہ سنگ چی دا شیگان و عقیدہ دوی اللہ دا وقت پوری فیصلہ نیشی کولی جسو پوری دا علی نتا پوس نہیں کرے دا بریلیان و قبر پرستو لسوفیانو دا عقیده دا چه ویلوی زوان عبدالقادر جلانی آده رحمه الله الشیخ عبدالقادر جلانی در موحید انسانو او دا غیو کتاب دا غنیت الطالبین ما سر پروت تا مکتبه کی سخ ردی کرده پا دی شرک و مشرکانو بانده او دا اہل حق و آغا نمون زکر کردی یو نمو اہل حق پا دی پیزندر کی چی دوی تا اہل الحدیث ویلے کی گوی او دوی پور ان خطی لیوی آغا جی لوی زوان اربان چی دا مڑی را پاسے دے کنے دا لوی زوانی پسی را پاسے ہوئے جی دا پوہ کردے ایتا اس سے جاخو کی ان خطی وی لوی زوان تا یو رز دا یو عیسائی و سر مناظرہ ہوئے وی اغی عیسائی و توی چی زمنگ پیغمبر با مڑی را جوندی کول وی اغاو توی چی خوا دا چا پا امر وی دا اللہ پا امر ستاسو پیغمبر وی دیسی کار کولیشو گور دا اللہ پا امر وی لوی زوانو توی او لوی زوانو تا غوی وی زکو تا زواب او یاد و تا غوث عظم وی ولی یادو باللہ غوث عظم چی دا غاللہ دی نوی آغاو تایی چی زمان دا پیغمبر خبر پریده خودی روچت سڑه و زد لمری را جونده کوما بغیر دا اللہ دا اجازت نا زبید را جونده کم ستا پیغمبر برا جونده کولی ساله سلام خو بی اذن اللہ آغاو تایی قم بی اذن اللہ پاسا پا امر دا چا پا امر دا اللہ زبو تاییم چی قم بی اذنی پاسا زمان پا امر وی آغای عیسائیو چی دوسرا خبری نکی دو امتی دا حل لنو چی پیغمبر بسنگو اولا اندی خلق سبحان اللہ چای شروع کی دا اللہ نمخ کی شو
لوی زوند الله نمخ کی شو چه قوم بی اذنی خا اغا واقع بینی وی یو زنانه را لباغ بسی و زوی مرشه و وی چی ده زوی برا لجونده که وز ده خود الله کرده جونده که ورخو مخ کی قصیر ده گوره الظلمات بعضها فوق بعض لکفر و شرک ده تیری پا تیرو لباسی وی ده برا جونده او دی سنگ را جونده که وینا را جونده که و ناس تو جلل جلل اغا سلی مجبوره که عبدالقادر جیلانی مجبوره که نو اغا لار او دا دی ما شوم اغا روح چی دا غیر اولا نو بیا ولا دی مور تو اغا ما شوم جنده شو مور تو ولا بیا دا قصه او کرا چی دا دلاس دا طول اغا روحون نازاد شو نو لوی زوان ورغی پا ملک الموت پسی وچا چی دا کار دا روحون چی اغا او غیر اونو چی دی ما شوم روح تراکا او تو یو روخو نغسته کی ناغ طولی پیزاد کلو وی بیچی کل لار پا اللہ پسی نا اللہ و تویوی چه روحو نیدی سکلو تخو ماغیر لگی لگی وی اگو توی چه اللہ ستای و بندر بانی پیخشو او اگر اصر دادا چلو کی وی اللہ و تویی چی اگر تخو منگم سنی شوی لگی من ذا الذي يتألى علي يعني دغ نيكمل انسان قول الشرك وكفر نو كره بني اسرائيل كي جو خسري بي داويلي ويدا بلاني الله بين بخ الله بدي خبر بان دي داوي ويدا سوق دي زمان مخيكي وفيسلي كي نو دو پیغمبر پا داس کسی نشتی ليس لك من الامر شي استاكار نداوي داغين بعد حدیث تي وفيه وفيه يعني دام بصحيح بخاري كده روايات عن ابن عمر رضي الله عنهما عبد الله بن عمر روي أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم يقول إذا رفع رأسه من الركوع في الركعة الأخيرة من الفجر پیغمبر صلى الله عليه وسلم ببياء ورست دي غزان بات ماتي ويريدلو چي كلا بدا سهر بمانزك إلى دوهم ركاتو دا غينا بي دا غيب دوهم ركات دروكونا چي بسر روچت كونو دا بيوي اللهم العن فلانا وفلانا يلا ببلاني دي لعنتي أو ببلاني دي لعنتي بعدما يقول سمع الله لمن حميده ورستو دا سمع الله لمن حميدنا سمع الله لمن حميده بوي ربنا ولك الحمد بعدما يقول سمع الله لمن حمد ربنا ولك الحمد فأنزل الله اللو إذا نازلك ليس لك من الأمر شيء فيغمبرة دي خبرنا السستة بلاسكي نشتي نبال حديث ويوج دا سوق دي تي فيغمبر صلى الله عليه وسلم بلعنته قلت يو فايدا باز موليان سايبان ويوي دا إمام دا بارسرف سمع الله لمن حمد ربنا لك الحمد با نويوي ديزك خوازيه دي عبد الله بن عمر وي بعدما يقول سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد ده بيو سروي ده غينا باتش كم حديثته وفي رواية وببل روايات كي دي سرزي يدعو على صفوان بن أمية ده يوكسي پیغمبر صلى الله عليه وسلم بوت خيري كولي ده صفوان بن أمية أو دويم سهيل بن عمر وسهيل بن عمر أو دريم الحارث بن هشام حارث بن هشام فنزلت ليس لك من الأمر شيء بغمبرة هذه كارون نستاب لاسكس نشتي ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم بغمبرة إذا استاب لاسكي ندي كيديش زادوا توبي قبولكم يتوبوا بس كيديش زادوا إلى عذابورك ما تستطيع دينا دوازين بغمبرة صلى الله عليه وسلم نشتي وزدي تقول صفوان بن همية سهيل بن عمر الحارث بن هشام دي دريون اسلام قبول كده دي دريون اسلام قبول كده او پیغمبر صلى الله عليه وسلم متخيري كوري وغب لعنته الله منكو چين دي سبناكي خاص انسان بين لعنته ويل داستا كارنا دي تغطى دي زمان رحمتنا لريك او دا كارستا پلاسكي نشتي
سمر واضح ده زمچی قبر پرستو تا دی مشرکانو تا دا پیغام من هر انسانی و تا ورسو چلی دی بس جواب کوئی پیغمبر ور تخیری وکڑی او اللہ ور لسور کو ہدایت ور لور کی دا قدری وانو تا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تا دا پتا نوا چلی دری وانو تا با ہدایت توفیق ملاوی کی چلی پیغمبر پلاس کی دا خبری نیشتی نو بیا سوک دے چلی دا پلاس کی با دا کاری دا غینا با دی حدیث راولے دے دیسی او بلا واقعیم دا لگا کار طول دا اللہ پلاس کی دے الامر کلہو للہ کار طول دا اللہ پلاس کی دے اس دا گورا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دشمنی لے راغی لیے اور اللہ علیہ وسلم کو ہدایت خواہ احد بغزا کی دا مشرکان دا لخکر مشرسو کو ابو سفیان ابو سفیان اس منگوی ابو سفیان رضی اللہ عنہ صحابیو او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی دیسی قوم با سنگ کامیاب شی اللہ زکا منکو چی بدوی کی باز شتی چی اگر با کامیابی کی باز پا کشتی چی اگوی تا با ہدایت ملاوی او دیسی پا کی نورم دی خالد بن الولید رضی اللہ عنہ چی کل پا مشرکانو حملو کل پا غرب اندرالو او پنزوس کسان آگے کہ سلویخ کشیو لس پاتی شیو اغلسی طول شہیدان کرو در چا پا مشرتی آکے خالد بن الورید رضی اللہ عنہ پا مشرتی آکے وغل اللہ دی اسلام توفیق ورکو تغشان یہ وقت امام احمد بن حنبل رحم اللہ روڑی دا اسیر ابن عبد الاشہل الانصاری رضی اللہ عنہ تدلیل ناشنا واقع ہے مبین کرن رسوس و پیری دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سخت دشمن و دشمنی که دیر زیاد سخو و کل چی دو حد دا غزارالا او مؤمنان ووتو دا جنگ دا پارا نو دیم ووتو ورستا و سوکت خبر نی خود دیم تلی بیچی کل دا جنگ ختم شو او مؤمنان اخبال ملی را طولول او زخمیان مجی گوری و سیرین بگی پروت تی اخیری سلگی دا غد جون ساتی و تو نو چاوتی ما جا ابی که یا فلان تسل راغلی احدب علی قومک ام رغبه فی الاسلام نو قوم دم رستی نو پار راغلی که نبا اسلام کی دی رغبت تیونا بل رغبتن فی الاسلام اسلام تمجلشه و رغبته با اسلام کی اسلام دو پار راغلی و اینی اشهد ان لا اله الا اللہ و ان محمد الرسول او زده گوهی کم ده توحید و ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ده رسالت بی مرگرو تا دوو چه اخبرو عنی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم زبا ده خبرو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم تورسوی چه سیرین پا دی حال که و ده خبر کولا چه کل اغوی رسول صلی اللہ علیہ وسلم توی رسول صلی اللہ علیہ وسلم هو من اهل الجنہ و سیرین خاسم جنتی ده یو سجده اللہ تا نده ده گوری خواه یو تاریخ کی دقیو انسان دے چی یو سجدے من اللہ تنے لگو لے و جنت تا تلے یو منزم نرے کرے او جنت تا تلے بس میدان دور کشو اسلام قبول کو میدان دور کشو پاکی شہید شو تاغ سرے چلے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سرے بے دشمنی کوالا واغ جنتی شو نو خبر طور دا چا پلاس کی دا اگر دا اللہ سبحانہ وتعالی پلاس کی دا داغین بعد حدیث تے وفیہی وفيه يعني بس هي بخاري عن ابي هريره رضي الله عن ابي هريره رضي الله عنه قام رسول الله صلى الله عليه وسلم حين انزل عليه پیغمبر صلى الله عليه وسلم پاسیدو خطبه وکړه قام پا آغا وقت کی چکل پیدا آیت نازل شو وانذر عشیرتک الاقربین اے پیغمبر دا خپل خپلوان دی وی روا دا مدنی دور دے که مکی مکی دور دے ابتدائی حالات تی بالکل ابتدائی حالات دینا مخی ایتونا نازل شو دی یا ایوها المدثر
قم فأنذر بس خلق ويرو بحديث كده رسول الله صلى الله عليه وسلم كل دعوت شركون خديجي وتي ويسكي ناغوتي ولا زمن النوم يا خديجة وخديجة لخوب زمان الله الله ويجي قم باس واغتي پیغمبر صلى الله عليه وسلم باس دل ديرش كال مسلسل مهنته وكوشيشه ودعوته وجهاد ديرش كال مسلسل ناشنا بدنو داغا ناشنا طاقتو داغا چرا پینزه پنزوس کالو پا عمر کی دا تا پنزوس کالو پا عمر کی دا شپیتو کالو پا عمر کی اگه با دا جیهاد پا قافله کی روانو مشهر باو نو دیز گوت اللوی پیغمبرا دا خپل خپلوان ویرو دا خو یو قانون منگ تا ملوشو چی نجدی خلق دا دا پردو نمخ کی دی او عشیره پا ربی کی آغا خپل خپلوانو تاوی چی دا دی سلورم نیکن پا کتر روانی سلورم نکا او پا کتر چی سمر روان دی دا دخپل لی دیتا عشیره وی نو یه پیغمبر ویر و دا خواوشا دا خلق دا نیجدی بیا با خواو لی او دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دعوت دیر پا خکوری طریقه باندی دا قشن خورشوی دا ماغ سیرت تاوست تفصیلن بین کرو چی نبوت سنگ ملاو شو بیا خپلوانو تے دعوت سنگ شورو کو بیا پت دعوت سو کالو بیا غخکار دعوت سنگو بیا تایف تا گور پکی ووڑی دو دی تایف نبات پکی بیا مدینی تا ووڑی دو دا قبیلو سر و ملاوی دو دیر پا طریقہ و پا حکمت سر او پا خیارتوب سر دا دعوت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مخ کی بولے دی یعنی دعوت کول دا دا ہر چا کار ندی دیس خود دیر دی چرا دعوت جذبیش تی خواہشتا کار چی کم دعیانو کڑی اغم دیس کی دیولا وران کی مصفتن چرا شو یاو اگر دریب کی خشوی اگر میں نے واپس کروئے دا دا جہل دراز خبری خودی رو لورزی خود خبر و طریقہ دا ہر چال نورزی وش دیرو خبر تا دیرو کسان تا دا خبر معلوم ہے چی مون سدے پرست او نارینہ بے پکم زی کئی جمعات کی خو بینو دیر طول تو بینی کئی عجب العجاب بوینی عجائب بوینی بینولو انداز دی خلقو سنگ خو بیا دا خوش طولو تا معلوم ہے خو بیا طولو کی بیا لگو تا دا خبر معلوم ہے چی بل با پی سنگ پوکے سیور امدیسی میکن دیرک وستا منزل پاسے و مونز تنک نو گرس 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 اور بدل سم لگا ماتے گی چی روزی دا بیلماز زوی ہوئی تل ازان تا مسلمان ہوئی او تا دیسی او پلار دیلا مسئلی که او رور دی داوی او تا او دیم دعوت که دی هم دعوت که او یو بل پا حکمت باندی دا سلی زن سر روست یو رز منزل دو رز دریو رز دوم را برادت کو چی بیا کچر تا دی بلیت که دون آغا برا پاسو بیا او دیسی دیر شیوید و حکمت دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نیز دا کول پا کار دی شروع خبر کول نی بعض پا کسی دیسی پیج نما چی دا وس پوری پا خز باندی خبر ندا من لی دا وس پوری دا پا کلونو کی پا میاشتو کی خپل خز ندا قانع کری چی او زمان دا خون دا خبر سدا سید او کچی تا تو ایم سید مخامو خطوی کمری نوزی ویدا بگر وڑو سر لیشی ایج در خبری چل نو رسی در هری خبری انداز ده ما شوم ده پوکول جدا ده خزی جدا ده مور پلر جدا ده استاز جدا ده ملگرو جدا ده سپنگیری جدا ده حکومتی سلی جدا ده قبیلی ده مشر جدا هر چه سر با یو شان خبری نگه ده هر سلی زره لگیه ده سپنگیری سر تدیس خبری که لگه ده زوانانو سر چی که منی آنی منی بی اللہ ہی دا حکمت پا من کی پیدا کی اللہ ارتوی دا خپل خپلوان ویا رو لکا بچی پلار نکا ترونا رونا دا غوی بچی دا طول پا گیدن نرالو فقالا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا گیدن انتظار نہیں دیکھنے یا معشر قریش
اے د قریش ټولګي او جماعت او کلمه نحوها او یو دقشن تکي ویلو ګوره دې د سلف او احتیاط په دین بیانولو کې ویخو دې سی ویلو چې اے قریش ولو یا دقشن بل تکي ویلو خو دې سی وو نغاله زادی کړه غاله سکړه هغه زادی کړه اشتروا انفسكم خپل ځانونه واخلي وي څنګه خپل ځانونه یعنی خپل ځانونه بچ کی بچ کی د تباهۍ نه لا اغني عنكم من الله شيئا زګور د الله په مخ کې او د الله د عذاب په وخت کې ستاسو له هیڅ فایده تاسو له نشم درکوه دا په صحیح بخاری کې دا حدیث دی ګوره جیب نه نیمم او نه دا د کوم چې موږ ته وابیان وایي نه دا د وابیانو خپل حدیث دی دا د وابیانو خپل حدیث خو هم نه دی او نه دا حدیث سعودیانو جوړ کړی چې او دا سعودیان کجورو والا او کویت دینار او درهم والا نه دا هغوی جوړ کړی دا حدیث ته چا دی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم او دې په کوم کتاب کې صحیح بخاری کی دی پرونی یو کس ماته میسج کړو وی مکو وی نصیحت راته کو مکو وی تباہ بشی والله بده ذلیل کی خولی کم من غلط کار کړی ته نصیحت کی د عوام الدین وی مگر ورکو انی مسلی وی ته بیانې هذا عوام الدين زجر وركم شي قال الله وقال الرسول وتين جر وركي غي وديو بتا سري دري دي موبايل لا خلق بشرمون وشرمول سناشنا جاخره وتي مخكي بخلقو كي ساخو دي هم غلو يپټبو يو مولاي سيب دي تقرير كي په منبر لا پاس ګرده داغه موليان دي چې دوی ته حق پرسوي او وی داغه زور دین بیانې موږ خو نه بیان کو کنه زور و زور څنګه ابو منبر دي سي ناشته وی نن بده باندې اچانک هم لکوما نن بس او ټول اچانک هم دي چې اچانک وی ماته په تو یې لري چاندې بس کې د بل سم لکې وی لنټر می اچولې دي اول خو ته مبارکي وای او ټول ته مبارکي مولای صاحب لنټر اچول درس کې په منبر هغه منبر چې د پیغمبر د وارثانو منبر دی چې دا غزینه بده قال الله وقال الرسول اواز او چتیږي دې لپاره دی خو کار په دغه نه دی روان کار بل روان دی دوی چې د حق پرسوی دا وی کار ته وګوره خاجي مبارک شه ټول ته مبارک شه وسوي اصل خبرې راځو هغه حمله چې دی دوله زرتو یو خسته نات وېما خسته نات ها تاسو به سکیور دی ورای شي وری به حمل دی ته ویس حمل خو دی ته چې مخامخ کسان ته بګی سب تکلیف ورای شي کنه یو لک روپیه ربه دې لنټر پاتې دی وای او دا بنن پورا کو خدای اخلاص شروع کی زرت نات وېما چې څومره کولې یا پلاني به کې وي درز راکړي او پلاني درز راغو خو تاسو ته وایم د انټرویو پورا کول واړي او به شروع کړو په دې وګ باندې لاس کی او ملائک راځي د جانان دیدن له اوس غریبي راکړي د خلک را مات د مولوی صاحب جوړې ته پیسې مولوی صاحب زه عرف کې مولوی صاحب لکه خلک جوړ د مولوی صاحب هغه جیب ته جولای ته روپی را چې کته وډه به پروت دی ته یو سر بل درباری دی اغم د سر کی ادس شریک ته بری دی هم کس نیم لن ټر چولې هغه سر د غریبی را کای دومره غوسه کړه مده پر پیشر له خې جوړه بیا به کیسه که سر رالو دی چې هغه روپی بي دي شو نوسته زمانه خبره کې دي چې لکه سختي خو حقیقت ته لکه دمه چې سندري وي او خلک په پیسین ولي ترانه ته سره پاره وي
او سره د تاسو تجارت روان کړي منبر د وارثانو د پیغمبر هغه دې ته پاتې شي. ها سید استاد ضرورت ته انټر دې چولې دې کلی محلی ملګری دی هغه ته وای قرض والے یا چاته وای مرستو کو ده انسانانو لیند دین دی رواني خو په منبر د پاسه او د دین په نوم تخلق له دوکي دراکي ورکه زکه خو دې شکلونو ته وګوره والله لازم که بګی سیری دوران مخونه بین ولی وران او په موږ باندې به اعتراض وکړي تاسو پټکې نه پسره وای جی اته چې پټکې پسر کړې کومه دنیا دې ورانه کړه وای هغه ټول جماعت د علماو د دوی دلاسه بدنام شي اوس که موږ چېرته خبره کوو خلک راته په دې نظر ګورو دا مو هغه یې کس او بیا موږ ته وایو تاسو دین خراب کو نوی دین هم راوړی دی د دوی نه قربان شه زوړ دین هغوی بیانوي دا زوړ دین دی د چت دپاره لینټر دپاره پیسې را جمع کول په نعتونو په نظمونو سره او خلک په پیسې له پاسه نولي دا وی زوړ دین دی دین خدا دی زموږ دا چې کوم دی الحمدلله قال الله وقال الرسول صلى الله عليه وسلم والله موږ په دې باندې د مرګ پورې قایم او دایم لري موږ له بله عقل لا کړی لږ تاسو سوچ وکئ یوازې دا نه چې هر مسله به تاسو ته چې عالم او شیخ به له توجه کوي تاسو له بله عقل درکړی لږ سوچ وکئ کنه چې د حق پرست انسان خو څه علامات به وي کنه د دې باطل پرست انسان خو به څه علامات وي کنه لکه څنګه چې تاسو ریال او ډالر کې فرق کوئ کولی شئ کنه چې ها که زه در 500 ریال او 500 ډالر درکم کم یو باندې ریال ډالر او بیا کې دي چې مده دم وي چې دغه مره کاسې دومره وړي دي دا ټول پیژني خو چې د دین مسله راشي یاره اوس څه ووایو نو هغه هم په ممبر ناست او دی هم په ممبر ناست دی صرف خبره دي نه چې په ممبر ناست دی هغه چې په ممبر ناست دی څه کوي دا چې په ممبر ناست دی څه کوي دا وګوره په ممبر خو ډېر خلک کښېني زموږ په ملک کې داسې داسې کسان چې ږیره او برید به خریلي راشي په منبر باندې کینی تقریر کې خلک هغه ته ناسي نو ستاسو سوي چې دا منبر باندې ناسو د مسلې بیان کړي مسله دې نه چې منبر باندې ناشته مسله دې ده چې په دې منبر باندې د سوې مسله دا ده او نه مسله دا چې پټکې چولې پټکې خوري رو چولې بلکې بعضو پښتنو قبایلو علاقو کې او خاندانونو کې دغه رسمي لباس چې دغه سي شه پټکې دا ټول مولیان دي چې بچا پټکې دا مولا چې ګیری احتیاط پکاره خبره مې دی پر اوس چې پرون ماته یو کس نصیحت وکړ الله نه ویری ولی الله نه ویری چې چل میکړه کوم ګناه میکړه پرې دوی وی دي عوامو دا گمراه کول خاص صحیح شو ما ته واپس به میسیج وک ما صحیح شو ما خپل کار روان کړی تخپل روان کا د کوم ته چې زه د حق واضح کوم ته بیا دري حق نه واړه وزه ته حق واضح که کنه ستا زما سه څه کوې چې ما غلی کې زما په خوله پټۍ لګې دی بریلي ته خو یو ورځ ووایه وایه ته څه شرکیاتو کې پروت یې زما په خوله پټۍ لګې دی شیې ته خو یو ورځ ووایه وایه ته په څه کې پروت یې د قبر پرستو ووایه د ګمراهو ته ووایه د عقیدې چې غلطې دوی ته ووایه ملحدینو ته ووایه خو دا راته ووایم سلف دا وایي سلف صالحینو به دا خبره کوله وی غشی چې کم طرف ته ډیر زی پوه چې دا څه دی دا حق دی په کوم ځای باندې چې حمله ډیره کیږي نو پوه چې دا ځای څه دی دا حق دی نو الله دې موږ په دې حق باندې قایم او دایم لري ګوره دا حدیث په صحیح بخاری کې دی رسول الله صلی الله علیه وسلم پخپله وایي وایي ځان بچ کی اے قریش والو د الله نه ځانونه بچ کی د الله د عذاب نه ځان بچ کی د الله د غضب نه ځان بچ کی د حساب کتاب نه ځان بچ کی لا اغنی عنکم من الله شیء از ګور استاسو له اس فائدہ تاسو له نشم درکول دا خبره کما تفصیل دغه بدی لړم کده خبر ما بغیر د حدیث نه کړه او د سیمول چې پیغمبر سنی شي کوله به په ما ټاپه لګول چې د خپل جیب نه خبره وکړه خدا خبر دیږي کې رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل کوي بيدوي ويا عباس بن عبد المطلب اي عباس زويد عبد المطلب ده الرسول صلى الله عليه وسلم تردي عباس رضي الله عنه ده الرسول صلى الله عليه وسلم تردي واسلامي بقى قبل كده ودير وجد مسلمان ودير مؤدب
ادبناک چاته تاسو کوی تم شریک پیغمبر صلی الله علیه وسلم مشر دی و تی عمر زما ډیر د مشر غلی عمر وی زما ډیر د مشر سوک دی مشر غلی دسی او چت انسان ډیر مرسی کړی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سره نو ګور دین سنتو دې خپل تر دې خپل وی اے عباس زوید عبد المطلب لا اغنی عنک من الله شیئا اس فائدہ دل گورے نشم در کولے دا اللہ دا عذاب پا مخ کی ترتے ہوئے دا غنجدی انسان تے یا صفیت عمت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اے صفیے دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم ترور دا لا اغنی عنکی من اللہ شیئا زگر اللہ دا عذاب پا مخ کی تلس فائدہ نہیں چاہتا اسلام قبول کی ترور بیا دڑی راجی بدا ویا فاطمة بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم فاطمی وی اخبر لور را ذکر او عجیب دا چی دا آغا لور دا چی لطول نزید بی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مہین دی او دا بیوی وی دا زمان دا جسم تکڑا دا سوک چی دا تنگی لکا ما چی تنگی او سوک چی دا خوشحالی لکا زی چی خوشحال کر او دا آغا لور دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم چی کلا بدا را ننو تا نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پاسی دو خپل زیبی دیتا پری خود دا بکینو دی تندے بے خکل کو او دا پناس تا پاس تکیم دی پلار پشانوان دی سخ پی مینو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا مرگ پا وقت کی زن کدن کی بلکو آخری وقت کی وقت پا دی یو وقت کی خبرو کرد دا پا جلاشو پا دی بلکی وقت بیا خبرو کرد دا پا خنداشو دا رسول صلی اللہ علیہ وسلم بی بیانو دا دیتا پ بے در رسول صلی اللہ علیہ وسلم در مرک نا دیر وقت باجی بیا خبر اوکر وی با یو گوک کرا تر رسول صلی اللہ علیہ وسلم ویچی دی بیماری کی بزید دنیا نظام نو پاگی باندی پا جلا شو پلی دویم کرا تر دوی وی پا جنت کی با در طول و ناول پا خپل و خپلوانو کی تمہ سرم ملاوی کی نو پاگی خوشحال شو کور دا آغ زنان دا دیتا سوی سلینی من مالی ما شئتی زما پا مال کی کدی سب پا کاری کمی در کولی شو بهم چاوشتی کمی نشو در کولی شو در کولی خلا اغنی عنکی من اللہ شیئا دا اللہ دا عذاب و مخی گوری زیتا لئیس فائدو نشو در کولی فاطمہ او دید پاکستان نوی وی یا رسول اللہ بردو جولی میری لگا اگا خپلی لور دا پارسنی شی کولی تد آغازی نو تا چگی وی توبہ قبول که پیغمبر تا وی دا عذاب نا بچ کما پیغمبر تا ہوئی او اگر خپلی لور تا ہوئی پچی طول نزیاد پی مینو وی دا اللہ دا عذاب پا مخ کی زتالا گو رسا فائدہ نیشم در کولی دا حدیثونا زیم چی انسانی ووری دا زلو دماغ نظر ہر سے روخانش لکا پسترگو چی پتی پرتی و انسانی لیری کی دا ہر سے وینی استر کی با دی روخانشی چی کل دا قرآن و حدیث سر دی تعلق پیداش دا دی بزرگانو دا قیسون کلک واولی دی گنا او دا رحمت اللہ علینا و مد زلہ العالی و دامت برکاتهم العالی و نور اللہ مرقدو کل دی تکون لک واولی دی او دی صل اللہ علیہ وسلم تر واولی دی و رضی اللہ عنہ دا ہر سبر تسیشی واضح بش اخو منگ دا وصف پوری زیده خلاف نیم دا بزرگانو دا واقعاتو چی سیی منگی پخپلم بیانو خود اغین بنیاد جوڑول دا غینم خلاف قرآن و حدیث بیان که بکی واقع بیان که اس خبرنا خوامیشه نور اللہ مرقدو نور اللہ مرقدو نور اللہ مرقدو نور اللہ مرقدو شیطا دا پیغمبر خبر ہو بکی موکک زکا یو علیم قصه کولا اللہ تا دا حق طرف تا ہدایت نسیب کردو ما جامعہ کی سبق کوئی پاکستان کی ویو علیم یو مسئلہ بینوالا ویوی چی پا دی مسئلہ کی دی امام ابو حنیف رحم اللہ قول دا دی او پا دی مسئلہ کی دی امام شافی قول دا دی او پا دی مسئلہ کی دی امام مالک رحم اللہ قول دا دی او پا دی مسئلہ کی دی امام احمد بن حنبل قول دا دی او دا پلانی امام قول دا پلانی ویو عربی طالب پسی پاسی درس پی دوران کی وی شیخ تا خو منگ تا دا امامانو اقوالوی خود دی امامانو چی کم امام دا غصه وی بده کی رسول صلی اللہ علیہ وسلم خبر خورتم ہوگا گنا
و شاگردان و دبد بدو که توی داگه سو وابی راگه ده دا خوی کجور والده ده دا خوله دینی دا خوی کجور والده ده دا آغا ملکون نراغه ده دا اس مناسب خبره ده چه تا منگ تا دوم را قوال زکر کن پردی زکر کنه بگده خدا خوراتم او سوی پا دیم پوه که کنه چه آغا مدینی والا سوی مدینی والا خوبم سا خبره کدی کنه صحابه کرام خوبم سویلی کنه نه اغیر زمانگ نپت ساتلی چه بینی چی داده دغه باندې موږ نه پوهیږو هغه ټغ وخه ده خېټه خراب وي نو دې حدیث نه بل واضح څه شتي چې تاسو ته بیان کړم وي ای فاطمې لور د رسول الله صلی الله علیه وسلم څومره مال چې غواړي دله درکومه څه مرسته چې په دنیا کې غواړي درسره کومه ولاړ یم درسره خو دومره دي چې د الله د عذاب په مخ کې تاله فایده نشم درکولی دا خو واضح دلیل لے پا دی بندی چی غیر اللہ لالان علاوا چی سو کم دی دا کمزوری تی و دا بابی راولم دی دا پار دی مشرکانو تثابتی چی ستاسو دا معبودان سی دی کمزوری دی نا اولا کی چی کم آیتون را رو بایی که خطول معبودان را رو بوتان گٹی ونی قبر حرس و دیزی که رد پا آغو باندیو که کم چی دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بندگی کئی او اشاره پا کی چی اے بوتانو والو اے گٹو والو اے قبرونو والو چی پیغمبر پلاس کی سنشتی نستاسو دی بوتانو دی گٹو پلاس کی بسی اٹھو دی خبری پا گیدن نرائل بیا مولف رحمه اللہ وی فیہی مسائل پا دی باب کی مسئلی دی اولنی مسئلہ پا گیدارا چی تفسیر الآیتین ناغ دو آیتونو تفسیر پا کیوشو تیر شوئے دویو مسئلہ قصت احد احد قصہ پا کرالا دریم مسلا قنوت سید المرسلین وخلفه سادات الاولیاء یؤمنون فی الصلاة اللہ اکبر وی سید المرسلین پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم قنوت قنوت دیتا قنوت نازل ہوئی لجائز دیتی کلا پا مؤمنانو بانی سخت راشی یا دشمن پیس حملو کی نو بیا قنوت نازل کی قنوت نازل دا پا ہر منزل کی جائز نو بایی کی خیری کی دشمن تا نو گورا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم قنوت نازل کی شاعت پسی ہوئی دا اولیاء اللہ مشہران ولال دی ابو بکر و عمر و دوی اگو با پی امین ہوئی سلو چی دی خبری سمت لفی تا تا دا ہوئی ویو گورا دویم اللہ تا ہوئی اللہ تیتا باکی چا تا ہوئی اللہ تا زمگا خوئی نیجدی نشی گورا دوڑا با دی کی ہوئی پلانی سب قبر لور نشی سب دی کی دوڑا با دی کی دا پیغمبر بولی نا دوڑا کئی دا کسان پیغمبر لاسو چت کڑی چا تے ہوئی اللہ تے ہوئی صحابہ کرام پی مامین ہوئی اگوی من اللہ تے لکیا تی وی اللہ دا دعا قبول لکا سوچو دا فکر خبری تی سلو رو مسئلہ ان المدعو علیہم کفار گروی پیغمبر چا بانی چا تا خیریو کلی دا سری کافران دی خب بیا اتم اللہ ویستا پا لاس کی دا خبری نشتی دا کافران مسلمان کی دیش بينزوا مسألة أنهم فعلوا أشياء ما فعلها غالب الكفار دي كافرانو جي أحد كم ظلم كره لنور كافرانو نده كره خب يا من لا منكو شبقما أنزل الله عليه في ذلك ليس لك من الأمر شيء ويلا ده غاية نازلكو ده يوزهات مخي شيء وما مسألة قوله أو يتوب عليهم أو يعذبهم فتاب عليهم فآمنوا ويلا ورتقو جي بغمر ده استكار نده کی دیش زی دوی توبی خبولی کم یول عذاب ورکم خوی دوی سر اولو ایمانی رولو دا غدری کسان اتاو مسئلہ القنوت فی النوازل وی دی زندہ مسلم ثابت شو چی قنوت نازلت جایز دی چی کل پا مسلمانانو بندی سخت راش نو پا غٹین که قنوت نازلت جایز دی پا ہر منزکی نهم مسئلہ تسمیت المدعوی علیہم فی الصلاة بی اسمائیہم و اسمائی آبائیہم وی دینا دام ثابت شو چی کل تخیری که او باغ خیرو که داغ کس نوم واخلی و داغ دا پلار نوم واخلی نو دام صدا جایز دی لسما مسلا لعن المعینی فی القنوت پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا لعنت کی تعیینو کو چی اللہ پا پلانی دی لعنتی خو اللہ لدغینا مناکو یہ لعنت تا مسلم مسلم مخی تیر شوی وگنا سنگو خاص لعنت نشوی لمعینی انسان مالی او عام ویلی گو سلوی چل اللہ لعنتی با کافرانو باندی سیده خود اللہ لعنتی با غپلانی باندی نا
کیدی شي په دې پلاني باندې په مستقبل کې الله رحم وکړي. یو لسو مسله قصته لما انزل عليه وانذر عشيرتك الاقربين او دغه واقعیت اس ورده کله چې دایت نازل شو وانذر عشيرتك الاقربين. دو لسو مسله دا ثابت شو جده صلى الله عليه وسلم في هذا الامر بحيث فعل ما نسب بسببه الى الجنون وكذلك لو يفعله مسلم الان. وګورو پیغمبر صلى الله عليه وسلم څومره کوشش وکړ الله چې بوته سوی هغه به کې مهنت کو وی خلکو ته لیونی وی خو هغه خپل دعوت کو وی نن سبا کم څوک د پیغمبر په لار روان نو خلکو ته سوی لیونی وته وی دیارلسو مسله دا ډیره همه قوله للابعد والاقرب. پیغمبر صلی الله علیه وسلم نږدې خپل ته مووی هغه لرې ته مووی لا اغنی عنك من الله شیئا د الله د عذاب په مخ کې زه تله فایده نشم درکولی. حتى قال ويتردي چې دی وي چې اي فاطمي زه ګورې د الله د عذاب په مخ کې ستا نه هېڅ فایده نشم درکولی. نو بیا شیخ محمد بن عبدالوهاب وي فاذا صرح وهو سيد المرسلين وإذا سيد المرسلين ده خبرك بأنه لا يغني شيئا عن سيدة نساء العالمين. سيد المرسلين يعني ده پیغمبران و سردار چاته ده خبرك چې هغه ده دنیا ده خزو سردار ده فاطمه رضی الله عنها هغه ته وي چې څنګه تعالی څه فائدې نشم درکوله. وآمن الإنسان بأنه لا يقول إلا الحق ثم نظر فيما وقع في قلوب خواص الناس اليوم تبين له ترك التوحيد وغربة الدين. الله أكبر ويدي خبرك سوچك أو بيد خلق دي حالات توقورا نويتاتا بدي سخكاري چي دين ناشنا شوية دي بلوكور دين سري ناشنا شوية خد دا خبرة الشيخ محمد بن عبدالوهاب رحمه الله دا نمنا تقريبا سدبا سدوسا وكالا مخي كي وی دین سره ناشنا شوی وی زمان پا وقت که جو گره بسگی وی گره پیغمبر سوی او خلق سکی نوی دین ناشنا شوی دا غیر نباد وقشتی لگا و پا دیگه و دا باب شروع کو دا غیر نبادی باب روڑه دی او داش پار سم باب دی پا دی مبارک کتاب کی بابون قول الله تعالی دی باب دا عنوانیم دا قایتی عنوان کرده لگه سنچه دا مخکنه باب حتی اذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير. قلت اذا ملائكه كم زورتيا بيان كريدا دا باب يولي باغي بسي رو دي دا باري رو ويقول كچرت دا لاسر سوك شريك ديش وين سوك بشريك وين ملائك آغا ملائك ويدمر كم زوري دي ويحالي وورا نو چه ملائک دا اللہ نا دمر یریگی نو دا ملائکو نا علاوه چه بے کم مخلوقات تی اگوی با دا اللہ پا مخی سوکی آیتی پی راوڑے اللہ پا سورت سبا کیوئی وَلَا تَنْفَعُ الشَّفَاعَةُ عِنْدَهُ إِلَّا لِمَنْ أَذِنَ لَهُ او دا اللہ پا خواہ کی سوک سپارش نیشی کولے مگر چه اللہ اجازت ورکی حتى إذا فزع عن قلوبهم تكلم دا ملايك دا زرنا غير ختمش دا يرى دا سنة دا إن شاء الله روانا دا خبر تيك بحديث دا تفصيلا بانو قالوا ماذا قال ربكم نيوب التوي ولا سوي قالوا الحق وحقوي وهميشه حق وي قرب دو ير راغلي وا ايره چې تي ختم شو نيوب التوي ولا سوي هو حق وي وهو العلي الكبير ولا اوچت پشان کې اوچت د ذات په اعتبار سره دا ملائک چې کومه غته نجدي دي ګوري دا هغه ملائک چې الله وي ومن عنده لا يستكبرون عن عبادته ولا يستحسرون. الله يدوي هميشه زما بعبادتك اللي يستلكينا يسبحون الليل والنهار لا يفترون سهر ما خام دوي دالله باكي ويدغ مخلوق دوما يريكي دغ مخلوق دالله سوي يخافون ربهم
من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون يريد ده الله نوي او كي يغسى الله وزي جوتو چرت دي ملائكو ده الله نفرماني نده كده گوري خا آغا مخلوق چه آغا چرت پا جون كده الله نفرماني نده كده آغا اس نشي كوري ده الله نيريگي نده تجو ده پروتو ده خورو ده ديره دنو گناهون شوی لكي ندي شوی پلانه بابا جی و پلانه سب و پلانه شهید گناهون خوبتی شوی کنه شوی بی کنه بی شوی شوی بی چی خدا مخلوق ملائک در سرت گناه نده شوی او کی آغا سی چه اللہ و تسووی اغوی دو میری کی در آغا مخلوق تا اللہ دوی و بارک وی وهم من خشیته مشفقون او دوی در اللہ دی یرینا یری یمیشه حتى إذا فزع عن قلوبهم كلتي ده هيبت لري كلي شو دوي ده زلوننا ده لا ده خبري دوم رزوري وراها لهو من تدي أن ده زيد سنيش تيجي تجاهوي وريدري ده لا خبري خصيب ده ده وقول الله وي وكتشت ده قرآن ما بغربة نازل كده إنه غربة ريز ريز الشيء وده ملاك خد الله خبره ووري نو کلی چی دا اللہ سا حکم و فیصلہ سا دیریگی پا دغی ٹیم کی پا دوی بانی و ناشنا یر راش در روان حدیثونی کی بے تفصیل تاس واوری چی کلی دا یر دا دی ملائکو دی زلونو نختمش بے یو بلتوی اللہ سووی وی یو بلتوی قالو الحق چانی تبوز کلی حقی وی و تمت کلمت ربک صدقا و عدلا اللہ ہمیشہ رشتینی و عدلا و انصاف والا و حق بیانی قالوا الحق وهو العلي الكبير اللو چتے وچتے دا ذات پہ اعتبار سر وچتے دا صفات پہ اعتبار سر وچتے دا زی پہ اعتبار سر اللہ ذات وچتے اللہ صفت وچتے او اللہ بعرش دا پاس دا وچتے وهو العلي الكبير نو دا آیت دی دا پر روڑو تا تو یو را زور و طاقت یکی وزید چا سر ہے اللہ سر دے ملائک سے نیشی کولی لاغن یری نتب چا تا پرو دی خلکو تا چا ویرا مدد شو دا چا دا پار نظرانی و منختی که چا دا پار علالی که دی آیت نخو یوم سر دا ثابت شو چی ملائک یری اللہ نا دویم تی دا فائدر ہو تا چی دا ملائکم زور نشتی حتی اذا فزع عن قلوبهم ملائکم زور نشتی دلتا دا مسلم ثابت شو چی دا ملائکم جسم شتی یعنی صرف دانی چی دا صرف ارواح دا روح جنا دا جسم دا نور نا پیدا دی خو بیام سدے جسمی دے او باقی کی زردے خو دوم رد چی دوی خوراک سخاک نکی او شہوتی نشتی شہوتی نشتی خواد دینا دا ثابت شو چی دا ملائکو عقلوم شتی ذکر چی زر دے نو بزر کی دن نسر دے عقل لے سوچ و فکر بھی کی در شندی آیت ندام ثابت شوی چی اللہ سبحانه وتعالی خبری کی ماذا قال ربکم سوی اللہ نو سنگ چی دا اللہ دا شان سر خواهی دقشن اللہ خبری کی حقیقی زمان پی ایمان دے او انشاءاللہ پا دی عقیدی سر بمرو و پا دی سر بپاسو بیذن اللہ وفی الصحیح دلتو اس دا دغی آیت تفصیل روڑی او تفصیل چا غب پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کرے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم بخبر دا تفصیل کرے وفی الصحیح اندہ بسی بخاری کی دا روایت عن ابی حریرت رضی اللہ عنہ دیتا غکی ابو حریر رضی اللہ عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کرے اذا قد اللہ الامر فی السماء کلچی اللہ وفی سلوکی باسمانونوکی ضربت الملائكة بأجنحتها خضعانا لقوله نو ملائك دا خبلي وزري ويدا جزي دلاسة للا دا خبره چي ووري وربي يسم او دا عواز بي دمر زور ور لغي كأنه سلسلة على صفوان لك زنزير چي روالي او يو خوية كاني غط اغيل روالي چي سمر شور كي دخشن عواز بدوي باندي لغي ينفذهم ذلك دا آواز دا دوی دی طول جسم تا دن نورسی
حتى اذا فزع عن قلوبهم نكلت تغير دوي دزونو نختمش دغواز ودوي بني دي سوره يتو مطلب تشبيه ده يعني تش الله دي سي خبري كي وما تودي تش دغواز سر بدوي بني دي سي يرش او دي سي شور لك وسمن زنجير چروالي او كاني ليراج بدن ته ورننوزي بيه چه کرده زرونو دا يره ختمشي قالو يو بلتووي ماذا قال ربكم ساسو رب سويلي قالو الحق حقي وهو العلي الكبير فيسمعها مسترق السمع نو دا خبر آغسو شيطانانو كي آغس شيطانان ووري كم چه دا خبرو پتولو دا پار اسمان تنجده شوي ومسترق السمع هكذا بعضه فوق بعض او دا شیطانان کم چې دې خبرو د پټولو د پاره تلی نو دوی په یو بل د پاسه دې شي ختلی کړی جوړ کړی د اسمانه پورې وصفه سفیان بکفه فحرفها وبدد بین اصابعه سفیان ابن عیینه دا خبره وکړه دا په منځ کې دغه خبره وی سفیان ابن عیینه دې خبره وضاحت کو نو دې شي وکړ چې دا ګوتې دې شي وني وی دې شي په یو بل د پاسه دا شیطانان فيوبل دا پاس ديسي خطري فيسمع الكلمة نو كم چه برا آخرنه شيطان ده آخر دا خبره ووري ملائكو خبره كولي كده نو چه كلا آخر خبره دا ووري ده فيلقيها إلى من تحته لدن الان دي چه كم يودا غته ووي أغيب يغل أندينيتو أغيب يغل أندينيتو حتى يلقيها على لسان الساحر أو الكاهن أغيب يدا خبر رورس يجادو قرت ويكود قرت فربما أدركه الشهاب قبل أن يلقيها نوكالا دي سمكي جي دغ الشيطان ويشتي جي بستورو بانتي لكي جي حديث كده قرآن كده وجعلنا السماء سقفا محفوظا أسمان خوشو كده ركي پا دی که سطوری دی سطورو یو کرده رجوم للشیاطین دی بانی وشتکی گی سوک شیطانان خود پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم چی کم ٹیم کرا تو پا آگر ٹیم که چوکی داری دیر سخت ہوا بیداغی نباد دوی خبری ورے دیش او صحیح خبرم دقت دی که دا علماء و اختلاف دی چاہے دا وصف پوری شیطانان سنیش ورے دی نگی دا پیغمبر در اطلو سر خو پا دوی بانی دا حرس بن شو کنے بے ورست کولاو شوی دی خو صحیح داده چی دو صرف در رسول سلم در بعثت پا وقت کی نبوت چوتا ملاو دو پا آغر ٹیم کی با دوی وشتے کی دو ولی حکمت داو چی دی سنا چی دا پیغمبر دا خبری او دا دغا کوٹگر او کاہین خبری چی دوی ولو وڑی چی دا چی دیو شان نشی نبیہ بخلق ہوئی چوکر اغم داوی دیم داوی دیم جادو گرد وربما القاها قبل ان يدركه نديسم كده چې دا خبره د جادوګر ته ورسي مخکره دینه چې ستوره د تر ورسي فيكذب معها 100 كذبه ندي دا غسره سل نور دروغ يوزيك يو بقى غريشته وي فيقال من بي خلقوي اليس قد قال لنا يوم كذا وكذا كذا وكذا قول غدي سنوي دي سنوي فيصدق بتلك الكلمة التي سمعت من السماء نخلق تبير اشتين دا قيوتك دلا سويت دوري دل ربنا مسألة جادو قرانو كوت قرو دابا إن شاء الله روان أبوابو كي تفسيرنا نازل دلتا مقدر دي مسألة تفسير نشو كوري صرف دا حديث ما يديد پر بيانكو دا لا عظمت دا ملايكو يرى دا لانا لغينا بعد حديث تهو عن النواس بن سمعان نواس بن سمعان رضي الله عنه وي هدي حديث با سند كي لك اختلاف شتي چي دا سيده وكنا امام طبراني امام بيهقي طول راولي اگر كده با سند كي سا كلام شتو خود دي بشنبل يو حديث تي جاغه دي لبارا شاهد دي ودي حديث كي دا دي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم پیغمبر صلى الله عليه وسلم وي دي تغوك كيري اذا اراد الله تعالى ان يوحي بالامر كلا چه الله والي چه ده خبري وحيوك تكلم بالوحي نو الله خبريوك اغا وحي بكي بيانك زورتا و طاقت تقور ده الله او بيت ده مشركانو بي قدري تقور جي سمر بي قدر دي ده الله قدر ندهك لده عزيم رب
کله چې الله خبرې وکړي اخذت السماوات منه رجفه او قال رعده شديده وي د اسمانونه سمدي چې وخوځېدی یاري نه خوفا من الله عز وجل د الله د یاري نه فإذا سمع ذلك أهل السماوات صعقوا وخروا لله سجدا نكرت أسمان ولدا خبري وورين الملائك بيوششي أو تسنق بهوش كراشي اللا تبسجد باندي بريوسي فيكون أول من يرفع رأسه جبريل أول نيم ملك تسرو تتيغ جبريل عليه السلام فيكلمه الله من وحيه بما أراد نالله كم وحي غالي غدت هو ثم يمر جبريل على الملائكة كلما مر بسماء سأله ملائكتها ماذا قال ربنا يا جبريل بي جبريل عليه السلام بدي اسمانونو باني تيريغي و بحر اسمان كوتا ملائك دقوي جي زمان غرب سوي يا جبريل فيقول قال الحق وهو العلي الكبير اغوتي حق وي او لو تشتزات فيقولون كلهم مثل ما قال جبريل نبي طول دقشان خبر كيسن جي جبريل كرين فينتهي جبريل بالوحي إلى حيث أمره الله عز وجل نو جبريل وحي مأقا زيت ورسي ده كم زي أمر چوتا چا کرده أغوتا الله کرده الله عظمت أو ده دوم رغت مخلوق ملائك ده الله بمخي سمر كم زوري ده حدیث ندير مسئله ثابت شو ده دين ده ثابت شو جي اسمان هم دا اللہ پا عظمت پانی پوئی کی دینا دا ثابت شوا چی ملائکم خبری کئی تا پوسونا کئی عقلی دے دینا دا ثابت شوا چی اسمانونا دیر دیو نرے زکوی پہر اسمان چی تیری وہ اسمانونا دینا دا ثابت شوا چی دا ہر اسمان دا پر خپل ملائک تی دینا دا ثابت شوا چی جبریل علیہ السلام پا دی ٹھولو کے غورا دے اور اللہ پا قرآن کے دا تذکیہ کرے دا مطاع ثم امين لده خبر من لكي قال له يبقى اسمانونك امين وامانه قرد لده ده كارد ده وحي بروره زكي تي كل الرسول صلى الله عليه وسلم وفات شو انه بعض الصحابه الكرام بدي جرل تي اغا تازه وحي بند شو جبريل بروره او كل تي الرسول صلى الله عليه وسلم وفات شو نلور فاطمه رضي الله عنها اغيب اغا تيم كي دوي وا ابتا علی زمان پلاروی خبر کی داغا غا ملگره چی وحی بیر اولا باغا پسی چی ملگره دینیشتی با دنیا کی وحی را اولا دا جبریل علیہ السلام کارده هر پیغمبر تو وحی در اولا دیکی دام ثابیت شوا چی اللہ ور تسویلی مقا کئی رد دے پا شیعگان و خبیسان و باندی اگوی وی دا وحی پاسل کی دا پا علی رضی اللہ بنی راتلا خو جبریل خطا شو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پسی لار او دیزی کی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سووی وحی کم زی ترسی کم زی چورتا اللہ خوولی نو دی حدیثنا عظامت تا اللہ ثابت شو او اہم خبر چی رسل پارے حدیث روڑو چی وگر ملائکو تا سمر تکڑاو زورور مخلوق دے خود اللہ پا مخی اسم نید اللہ نگری نو چی دا مخلوق دوم را کمزوری دا اللہ پا مخ کی نو ردین علاو چی کم مخلوقات تیخو کمزوری کمزوری تی نو رابطوی سب دا قرب سرسات سری پا دی باب کی مسائل پاتی شو اغم انشاءاللہ پر روان درس کی دا مسائل بیان کو پتا دی سر او بید آغین بعد اہم مسئلہ شروع کی باب الشفاع سفارش او شفاعت پا دا قیامت پورز دا چا کی گی او دا چا بنا کی گی او سوک بے کئی او کل بے کئی او سنگ بے کئی دا مسئلہ بے انشاءاللہ پر روان درس کے واضح کو اللہ سبحانہ وتعالی دی منگا پا دی توحید بانی مضبوط ساتی او اللہ سبحانہ وتعالی دی منگ لمرک پا آوخ کی راولی چے رب العالمین زمانگ نرازی او اللہ دی منگ لمرک پا آوخ کی راولی چے منگا پا توحید و پا سنتو باندی مضبوطی ہو هذا واللہ اعلم وصل اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین